پرون چې موږ دغه ځای را روانو ته پوهېږې چې ما څه احساس کوئ؟ داسې فکر مې کوئ لکه یو څوک چې زموږ خبرې اوري. څو واره مې شاته وکتل. زه هم ارامه نه وم. د خان صاحب سترګې مې هېڅکله هېرې نه سي. هغه یوازې غوسه نه وه، هغه بېرېدلی هم وه. سړی چې بې ګناه یې دونه دفاع نه کوي. ته فکر کوې چې هغه به د یو چا څه بېرېږي زموږ څه یا د هغه چا څه چې دننه دی؟ کله ناکله د انسان چې دی له خپل رازه هم بېرېږي. او نن سهار مې واورېدله چې د ملا صاحب زوی هم په شپه کې غږونه اورېدلي وه او هغه ویل لکه څوک چې په بیړه سره ځغلي. دا یو تصادف نه دی چې یوه کس دا اواز اورېدلی دی. په تشویش کې ما او تا په دې خاطر چې دا ډېرو کسانو دا اواز اورېدلی دی. او ته هم ښه وایه، همدا خبره ده. که دا خبره داسې روانه سي خلک به یو پر بل باندې شک وکړي. او که رښتیا هم د خان صاحب کر یو څوک پټ نو هغه ولې پټ دی؟ یا له یو چا څخه تښتېدلی دی یا له یو شي څخه وېرېږي. غږ مه لره، ماز به غوږ ته ونیسو. زړه مې بیخي ترې زه د زړه درزا به مګر سره واورېده سي بیخي. دا عادي خبره نه ده. کله چې سړی د نامعلومه شي سره مخ سي خامخا بېرېږي. خیر دا دروند غږ دی چې شو. زه فکر کوم چې دا خو باد نه و چې مې څوک وغورځېدی. زه نور شک نه لرم. غږ دې واورېدی؟ هو دا غږ د انسان غږ دی. نو خان ولې درواغ وایي؟ شاید هغه مجبور یو څوک په ساتي. اوس بیا چیش کوئ چې راغلي یاست؟ موږ حقیقت غواړو خان صاحب. موږ ستا په کور کې یو غږ واورېدی. که یو شی نه وي نو موږ ته صحیح جواب راکړه. خان صاحب ښه درته وایي نو اوس څه کیسه جوړه کړې ده؟ موږ یو څه واورېدله خان صاحب. یو څه ته پټوې خامخا موږ یو څه واورېده. تاسو نه پوهېږئ؟ نو موږ پوه که خان صاحب. ملګری خان صاحب یو څه پوهېږي او دا راز نور پټ نه پاتې کېږي. سبا موږ حقیقت ته نور هم نږدې کېږو.